د لوی او بکون کې خدای پنامه درنو دن کو سلام ده نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست نن جمعه د 1402 کال د غوی نه وستمه چې 2023 کال د میل 19 سره برابر ده په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره کې د هلمند سیند پر اوبو د کابل او تهران ترمنځ ناندری هر بکی ما رو تسامی میزنه وقتتا رو میبینه درد میکنه آب رو میبینه سطحش باید این پذیرفته شد و میارد که برشان گفته شد برصورت و هنوز هم ما طرفدار گستمان در این راستا هستیم و افغانستان که لسول او بیارغوان دی چین ملاتر موږ باید په سیمه کې سوله وساتو چین د قانون د پلیتابه امنیت او دفاع په برخو کې د منځنۍ اسیا د هیوادونو د وړتیاو د لوړولو لپاره له هغوی سره مرسته کوي د افغان ماشومانو پر بد وضعیت د یونیسف اندېښنه د اسلامي هیوادونو د اقتصادي همکاریو په اړه د کابل غوښتنه او په ایران کې پر دریو نورو کسانو د اعدام د حکم عملي کېدل د دې سربېره نور خبرونه هم شته نو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ زه سمیع الله امینی اسلامي امارت وایي د هلمند سیند د حقابې په اړه د ایران د ولسمشر وروستۍ څرګندونې به د کابل او تهران ترمنځ سیاسي اړیکو ته زیان ورسوي اسلامی امارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره زیاته کړې چې سرپرست حکومت د هلمند له سینده د ایران د حقابې په تړاو د 1351 کال معاهدې ته ژمن دی خو اوس په دغه سیند کې د اوبو کچه ټیټه شوې او په کافي اندازه اوبه پکې نشته له بل لوري د ایران د بهرنیو چارو وزیر یو ځل بیا ویلي چې سرپرست حکومت باید د هلمند له سینده د ایران د حقابې په تړاو پر خپلو ژمنو ودرېږي په تیرو نږدې دوو کلونو کې تهران په وار وار د هلمند له سینده د خپلې حقابې په تړاو ناخوښي څرګنده کړې ده خو په وروستیو څو ورځو کې دا مسله د کابل او تهران ترمنځ ډېره ګرمه شوې ده په دې تړاو د ایران د ولسمشر له پرونیو توندو خبرو وروسته اوس د اسلامي امارت ویاند وایي دا ډول خبرې د دواړو هیوادونو سیاسي اړیکې زیانمنوي د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد وایي افغانستان د 1415 لمریز کال د تړون له مخې د ایران حقابه ورکوي خوست د وچکالۍ له امله د هلمند سیند اوبه کمې شوې دي هر بکې امارت اسلامي میزنه وقتتا رو میبینه درک میکنه آب رو میبینه سطحش باید این پذیرفته شوه معیار است که برشان گفته شده بر صورت و هنوز هم ما طرفدار گفتمان د این راستا هستیم ولی تهدیدات ولی الفاظ نامناسب را استعمال کردن به خیر اردو کشور نیست د ایران د بهرنیو چارو وزیر هم د اسلامي امارت د اعلامیې په غبرګون کې په یوه ټویټ کې ویلي چې په وروستیو څو میاشتو کې په زلونو د هیواد د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقین غوښتنه کړې ده چې د هلمند سیند د تړون له مخې له دغه سینده د تخنیکي پلاوي د لیدنې او د اوبو د کچې د معلومولو زمینه برابره کړي درخواست سریعمون این از اسامی رو هم دادیم که تیم فنی ما از سطح کجکی باستید بکنه و بر مبنای اون قضاوت بشه که آیا آب در سطح وجود دارد یا وجود ندارد آقای رئیس جمهور هم از ماها قبل به ویژه در روزهای اخیر دستورات اکید به ما داده د هلمند سیند تړون په 1415 کال کې د کابل او تهران ترمنځ د موسا شفیق او امیر عباس هویدار لوري چې دغه وخت د دوو هیوادونو لومړي وزیران و لاسلیک شوی دی د دغه تړون پر بنسټ افغانستان په نورمال او 20 کال کې باید ایران ته په هر ثانیه کې 26 متر مکعب اوبه ورکړي هرگاه سال نورمال آبی در اثر کمبود بارندگی ها تنزل پیدا بکنه و یک وضعیت غیر نورمال متناسب با میزان کاهش آبدهی دریای هلمند از میزان حقابه جمهوری اسلامی ایران هم کاسته میشه د ایران د حقابی موضوع په داسې حال کې د کابل او تهران ترمنځ ګرمه شوې ده چې تر دې وړاندې د هلمند یو شمېر کروندګرو او اوسیدونکو له سرپرست حکومت غوښتي دي چې په اوسنیو شرایطو کې له ایران سره د حقابی مسله مطرح نه کړي د دوی په وینا د هیواد ډیری ولایتونه په تیره بیا هلمند له سختې وچکالۍ سره مخ دی او ګاونډیو هیوادونو ته به د اوبو ورپرېښودل کروندګر له سخت وضعیت سره مخ کړي
د چین ولسمشر وایي د افغانستان د ګاونډیانو ترمنځ د همغږي کوونکي په توګه په ګډه د سولې راوستو او بیا رغونې ته ژمن دی. له دې سره سم د پاکستان لومړی وزیر د افغانستان له اوسنیو حاکمانو سره د نړیوالې ټولنې رغنده تعامل یو اړتیا ګڼي. شهباز شریف همداراز د نړیوالې ټولنې د لومړیتوبونو پر بنسټ د افغانستان پر وړاندې د نړۍ پر متوازن سیاست ټینګار لري. د اسلامي امارت ویان بیا د افغانستان په تړاو د سیمې د هیوادونو د همکاریو او عملی ګامونو د پورته کولو غوښتونکی دی. د چین ولسمشر شي جنګ پینګ د جمعې په ورځ د دغه هیواد په شیان ښار کې د چین او مرکزی آسیا په غونډه کې ویلي دي چې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو په همغږۍ په دغه هیواد کې د سولې او بیا رغونې په لټه کې دی. موږ باید په سیمه کې سوله وساتو. چین د قانون د پلیتابه، امنیت او دفاع په برخو کې د منځنۍ آسیا د هیوادونو د وړتیاو د لوړولو لپاره له هغوی سره مرسته کوي. موږ به د افغانستان د ګاونډیانو په منځ کې له خپل همغږي کوونکي رول نه په ګټې اخیستنې سره په افغانستان کې په ګډه سوله او بیا رغونه ترویج کړو. بلخوا د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف پرون د ایران له ایرنا خبری آژانس سره په خبرو کې ویلي دي چې سوله ایز او باثباته افغانستان د سیمې په ګټه دی. خو د پاکستان لومړی وزیر ویلي چې ترهګري لا هم د افغانانو ژوند ګواښي او د نړیوالې ټولنې تګلاره باید متوازنه او له ترهګرۍ سره د مبارزې او د ټول ګډون حکومت د جوړېدو د لومړیتوبونو پر بنسټ وي. کشور چین باید کشور بزرگ صنعتی و تولیدی وقتی که با پاکستان در عرصه تولیدی و تجارتی و پیشرفت کشورهایشان قراردادهای امضا مینامه د دې صورت نیاز پر افغانستان هم داره. هغه مشروع غوښتنې چې نړیوال د دوی سره لري او دوی ته هم د منلو وړ وي هغه غوښتنې باید دوی ومني تر څو وکولی شي نړیوال دوی په رسمیت وپیژني او خپلې ډیپلوماتیکې اړیکې د نړیوالو سره کلکې کړي. بلخوا د اسلامي امارت ویان د افغانستان سره د همکارۍ په پار د سیمې د هیوادونو هڅې ستایي او په دې برخه کې د عملي ګامونو پر پورته کېدو ټینګار کوي. راز نظرهایی که افغانستان را و ثبات در افغانستان را کمک میکنه ما از او قدردانی میکنیم، ولی باید بگویم که گام های عملی نیاز است. باید همه کشورها گام های عملی برداره. ثبات به امنیت در افغانستان که آمده یک دستاورد بسیار خوب است. این وسط منطقه باید ستایش صورت بگیره و حمایت صورت بگیره. د داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې د قطر د بهرنیو چارو وزارت له افغانستان سره د نړۍ د سیاسي تفاهم د رامنځته کېدو خبره وکړه او د نورو ناورینونو د مخنیوي لپاره یې له افغانستان سره د نړۍ همکاري مهمه وبلله. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف وایي د افغانستان نږدې 90 سلنه خلک د فقر په درشل کې دي. په افغانستان کې د یونیسف استازي په یوې خبري غونډه کې زیاته کړې چې په افغانستان کې فقر او تنګسیا پر ماشومانو نیغ په نیغه اغیز پرې باسي او له همدې امله 1.6 میلیونه ماشومانو خپلو کورنیو ته د یوې مړې ډوډۍ د پیدا کولو لپاره درنو کارونو ته مخه کړې ده. خو اسلامي امارت بیا په هیواد کې د اقتصادي ستونزو ستر لامل پر افغانستان د نړیوالو بندیزونه ګڼي. دیارلس کلن مصطفی له دریو کلونو راهیسې د خپلې کورنۍ د اړتیاوو پوره کولو ته مخه کړې ده. دی وایي چې بې وزلي د دې لامل شوې ده چې له زده کړې لاس واخلي او له واټونو نه د فلزاتو په راټولولو سره خپلې کورنۍ ته یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړي. پیسه د افغانستان به کاروبار خوب شوه که مام یا لقمه نان صحیح به خانه ببریم، دیگه جوانان به خانه صحیح ببره، مکتب برم، کورس برم، سعی کوم روز کورس مکتب نمیرم. بلخوا د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ د صندوق استازی د امریکا متحده ایالتونو په نیویارک ښار کې په خپلې وینا کې وایي چې د افغانستان 90 سلنه خلک د بېوزلۍ په درشل کې دي چې له دې منځه تر نورو ډیر ماشومان زیانمنونکي دي. فران ایکس وایي 1.6 میلیونه افغان ماشومان د خپلو کورنیو د اړتیاو د پوره کولو لپاره درانه کارونه کوي او یونیسف په افغانستان کې د ماشومانو د ملاتړ لپاره یوازې 22 سلنه بودیجه لري. نږدې 1.6 میلیونه افغان ماشومان درنه کارونه ترسره کوي. له شپږو کلونو کم عمره ماشومان د دې لپاره چې وکړی شي خپلې کورنۍ ته یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کړي کار کوي. بلخوا د اسلامي امارت ویان په هیواد کې اقتصادي ستونزې د بندیزونو له امله ګڼي او وایي چې په هیواد کې د بېوزلۍ د کمیدو لپاره په دې هڅه کې دي چې پراختیایي پروژې بیرته پیل شي. اعمال فشارها از طرف بعضی کشورها که دعای حقوق بشر را دارن و همچنان راپورا را هم آنها تهیه میکنن خودشان مستقیما در فقر و مشکلات مردم دست دارن و متاسفانه هنوز هم دوام میدن. د یونیسف استازی دغه راز وایي چې اټکل کې په 2023 کال کې نږدې 2.3 میلیونه افغان ماشومان له سختې خوارځواکۍ سره مخ شي او څه باندې 8000 ماشومان چې پر سختې خوارځواکۍ اخته دي درملنې ته اړتیا لري. هغه دغه راز وایي چې
احتمال لري 840000 اومندواري او شدي ورکوونکي میندې پر سختي خورځوکه یخته شي. د ځمکو له غصبه د مخنیوي او بیرته راګرځولو کمیسیون تر اوسه 4 میلیونه جریبه ځمکه سروې کړې چې د دولت اړونده. د عدلیې وزارت وین زیاتوي د کابل په د سبز ولسوالۍ کې د نوي ښار د لومړي فاز د تصفیې بهیر هم پای ته رسېدو ته نږدې شوی دی. له دې سره سم یو شمېر کابل میشتي له اسلامي عمارته غواړي چې غصب شوې ځمکې راوګرځوي او اصلي مالکانو ته یې وسپاري. د اسلامي امارت د عدلیې وزارت وایي چې د ځمکو د غصب د مخنیوي او بیرته راګرځولو کمیسیون د فعالیت له پیلېدو راهیسې هغه 4 میلیون جریبه ځمکه ارزولې ده چې په دولت پورې اړوند ده. د دغه وزارت ویاند وایي له غصب راګرځول شوې ځمکې دولتي ادارو ته سپارل شوي دي. نږدې په ټول هیواد کې زموږ تخنیکي هیئتونو کمیسیون 4 میلیونه جریبه ځمکه عمارتي تثبیت کړې او تشخیص کړې ده چې دې جملې نه نږدې 1500000 جریبه ځمکه استرداد شوې ده، اړوند عمارتي اداراتو ته سپارل شوې. بلخوا دغه وزارت ویان زیاتوي چې د کابل د نوي ښار د لومړي فاز د تصفیه کار مخ پر بشپړېدو دی او ټاکل شوی ده چې د ځمکو د غصب او بیرته راګرځولو کمیسیون د میرویس خان او حبیبالله ځاځي د ښارګوټو نادر خان غونډۍ د شیرپور او ترخیل سیمو د تصفیه کار هم ډېر ژر پیل کړي. ډېر کم وخت کې موږ زیاتې لاسته راوړنې لرو چې د هغې له جملې نه د کابل شهر جدید یا کابل نوي ښار د تصفیه کار و چې د لومړي فاز د تصفیه چارې نږدې چې 25000 جریبه ځمکه کېږي د تکمیلېدو په حال کې ده. بلخوا د کابل یو شمېر اوسېدونکي له اسلامي عمارت غواړي چې ټولې غصب شوې ځمکې بیرته راوګرځوي. هغه ځمکې هغه جایدادونه چې زورواکو په خپل هغه واک کې نیولې وه هغه اوس بیرته په هغو باندې کار روان ده. یک پروسه بسیار خوب هسته که زمینه که توسط قاضیبین حکومت پیشین غصب شده و ای دوباره گرفته شد و با صاحبین و مالکینش پس توضیح شد. تر دې وړاندې د عدلیې وزارت د میرویس خان او حبیب الله ځاځي او نادر خان غونډۍ اوسېدونکو ته خبرداری ورکړی و چې د خپلو ځمکو قبالې د څېړنې لپاره د ځمکو د غصب د مخنیوي او راګرځولو کمیسیون ته وسپاري. د ملګرو ملتونو له ماشومانو د ملاتړ صندوق یا یونیسف له شپږم ټولګي پورته د نجونو زده کوونکو پر مخ د ښوونځیو د دروازو د تړل کېدو پر دوام نیوکې لري. د دغې ادارې د مسؤلینو په وینا له درېو کلونو راهیسې له شپږم ټولګي پورته نجونې زده کوونکي بې برخلي کړي او همداراز له اسلامي عمارته غواړي چې پاتې نجونو زده کوونکو ته هم د زده کړو د دوام اجازه ورکړي. له بل لوري د اسلامي عمارت ویان په داسې حال کې چې نجونو ته هم زده کړې مهمې ګڼي له اړوندو بنسټونو غواړي چې دغې برخې ته پام وکړي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق دغه استازی وایي چې پخوا په افغانستان کې ښوونه او روزنه د هیلې یو سمبول بلل کېده، خو اوس څه باندې 3 کاله کېږي چې له شپږم ټولګي پورته نجونې زده کوونکي ښوونځیو ته له تګه راګرځول شوي دي. د ماشومانو د زده کړې حق تر برید لاندې راغلی دی. څه باندې 3 کاله کېږي چې په ټول افغانستان کې نجونې د زده کړو له حقه محرومې دي. لومړی د کووید-19 له امله او وروسته د 2018 میلادي کال له سپتامبر میاشتې وروسته ښوونځیو ته پرتګ د بندیز له امله. بلخوا د اسلامي عمارت ویان په هیواد کې د نجونو زده کړه مهمه بولي او له مسؤولو بنسټونو غواړي چې دې برخې ته پاملرنه وکړي. ارګانهای مربوط کې د راستا کار میکنن امید است که آنهای مزله زود حل کنن و راههای حل پیدا شود و واقعا یک مشکل هست باید حل کرده و اطفال ما از علم و دانش آگاهی پیدا کنن و زمینه سازی شود. اخوا یو شمېر ښځینه زده کوونکي له اسلامي عمارته غواړي چې د ښوونځیو دروازې دوی پر مخ پرانیزي څو دوی هم لکه هلکان زده کړې وکړي. هر چې زودتر دروازه مکاتب برای دانش آموزان دختر باز کنه، چرا که زنان و دختران نیمه از پیکر جامعه می باشه و نزدیک به 2 سال است که ما از حق تعلیم باز ماندیم. درس و تعلیم، کار و آموزش حقوق ابتدایی هست که باید هر انسان جامعه هم از زن و مرد داشته باشه. اسلامي امارت د نجونو د ښوونځیو په تړاو تل ویلي چې په دې تړاو پرې وی طرحې کار کوي، خو د 2 کلونو په تېرېدو سره تر اوسه دغه طرحه بشپړه شوې نه ده. په پکتیا کې وزوان د سوداګرۍ مدیریت یو داسې کمپیوټري سیستم جوړ کړی چې د سوداګرۍ د مدیریت اړوند ټولې اسانتیاوې او همداراز پښتو، دري او انګلیسي ژبې هم لري. د پکتیا اوسېدونکي بیا له اسلامي عمارته غواړي چې د سوداګریزو چارو د عصري کولو لپاره د دغه ډول ځوانانو له وړتیاو ګټه واخلي، فرصتونه ورته برابر کړي او امکانات په واک کې ورکړي.
د پکتیا د اطلاعات او کلتور رئیس هم د دغه ځوان هڅستای او د ملاتړ ډاډ ورکوي. نور حال د محمد یوسف حنیف په دې راپور کې. د بهرام الدین په نوم دغه ځوان چې د پکتیا مرکز ګردیز اوسیدونکی او د کمپیوټر ساینس په څانګه کې له چین هیواده د ماسټرۍ سند لري، د سوداګرۍ مدیریت یو داسې سیستم یې جوړ کړی چې د اوسنی سرسره سم د اړوندو ټولو چارو د ترسره کېدو وړتیا او په پښتو، دری او انګلیسي ژبو د کارېدو وړتیا لري. عادل وای پر دې سیستم یې 2.5 کال خواري کړې او زیار باسي چې راتلونکي کې د زده کړو، روغتیا او نورو برخو کې ورته عصري سیستمونه جوړ کړي. ای سیستما اگر داینده بیشتر فرض مثال استفاده شوه، ما امو کارهای خود دقتش هم بالا برده تنیم و در عین زمان کیفیتش هم بالا برده تنیم. د پکتیا اوسیدونکي وایي چې اسلامي امارت باید د سوداګرۍ په میکانیزه کولو کې ځوانو کادرونو ته امکانات برابر او لوړتیاوي ګټه واخلي او همداراز ځوانانو ته کاري او علمي فرصتونه برابر کړي. دولت باید د تجارت په کمپیوټرایز سیستم یا ډیجیټلي کولو کې ډیر زیات کوټل ګامونه واخلي. امارات اسلامي از شان خواهش مند استیم تا به این کادرهای علمی باید قدردانی بکنند و اینها را حمایت نمایند. دوی ته وظیفه ورکړي، دوی ته د تعلیم او د تحصیل زمینه برابره کی، هم د ذکور او هم د اوناس لپاره په شرعي چوکاټ کې. بلخوا د پکتیا اطلاعات او کلتور رئیس بیا د دې ځوان له لوري د سوداګری سیستم جوړول یو ښه ګام بولي او د ځوانانو د ملاتړ ډاډ ورکوي. د افغانستان اسلامي امارت د ځوانو علمي کادرونو قدردانی کوي او درنښت کوي. دا په داسې حال کې ده چې وروستیو کې یو شمیر نور ولایتونو کې هم ځوانانو او د ښوونځیو زده کوونکو ځینې اختراعات کړي چې موټر، موټر سایکل او نور توکي پکې شامل دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست د سیمې او په ځانګړې توګه اسلامي هیوادونو غوښتي چې له افغان ولس سره همکاري ډېره کړي. نورالدین عزیزی د روسیې له ځانګړي استازي او د ترکمنستان د ترانسپورت له وزیر سره په کتنو کې له دغو دواړو هیوادونو غوښتي چې د ترانزیت او ترانسپورتي چارو لګښتونه راکم کړي. له بل لوري د سوداګرۍ او پانګونې خونه د منځنۍ آسیا له هیوادونو غواړي چې افغان سوداګرو ته د ترانزیت او سوداګریزو چارو په برخو کې لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست چې د روسیې او اسلامي نړۍ په نړیوال اقتصادي مجمع کې د ګډون لپاره روسیې ته تللی دی، د دې غونډې په څنډه کې د یو شمېر نورو هیوادونو له چارواکو سره هم وکتل. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست د روسیې له ځانګړي استازي سره په کتنه کې وایي چې اوسمهال افغانان له رواني او اقتصادي ستونزو سره مخ دي او د افغانستان شتمنۍ کنګل شوي دي او اسلامي هیوادونه باید له افغانانو سره همکاري وکړي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست د غرض د ترکمنستان د ترانسپورت له وزیر سره هم د ترانزیتي ستونزو د حل په موخه د یوې دوړخیزې کمیټې پر جوړېدو خبرې کړې دي. د دیداری که با وزیر ترانسپورت ترکمنستان داشتن روی سهولت در ترانزیت اموال صادراتی و وارداتی افغانستان صحبت شد که در اخیر وزیر ترانسپورت کشور ترکمنستان اظهار داشت که یک کمیته دو طرفه ایجاد و روی مسائل مورد بحث کار نموده تا سهولت‌های بیشتر فراهم گردد. بلخ اسلامی امارت په اقتصادي غونډه کې د افغانستان حضور د اقتصادي او سوداګری زوړی کو د ټینګښت لپاره مهم بولی او وایي چې افغانستان د سیمې د هیوادونو په نښلولو کې مهم رول لري. تماس ها با کشورها، نشست ها و همچنان رفت آمد ها با کشورها خصوصا در راستای اقتصاد میتونه به منطقه کمک بکنه، به کشورهای منطقه و هم به افغانستان. ما میخواهیم افغانستان یک پالیسی اقتصاد محوری منطقوی داشته باشه و رو عملی بسازه. آخوا د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې افغانستان خپل تر ټولو ډیر سونګ توکي، برېښنا او خوراکي توکي د منځنۍ آسیا له هیوادونو واردوي او د سیمې له هیوادونو غواړي چې د توکو د ترانزیت د لګښت کمولو په برخه کې پاملرنه وکړي. ما از روسیه مال میرم، باید از خاک قزاق کې تیر میشه، هم باید ما هزینه بپردازیم و بعد از او کې از ازبک تیر میشه باز ما هزینه باید بپردازیم، هم د صادرات ما ای تورس، هم د واردات ما ای تورس. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست د یو پلای په مشرۍ درې ورځې مخکې روسیې ته سفر وکړ او د روسیې او اسلامي نړۍ په 14مې اقتصادي مجمع کې د نړۍ له هیوادونو وغوښتل چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. په لمر کې مو خبرونه هم دومره و، خو تر لږ ځنډ وروسته په ټلو نیوز کې دوام دی.